کوچان په دوبی کې د بلوچستان ایالت په پښتني سیمو کې میشت لخپل څاروي سره ژوند کوي چې همدایي د غټي وټي یوازنی وسیله ده. دوی د منی لراتک سره سم بیا د ژمي تیرولو لپاره د ملک نورو ګرمو سیمو ته ځي. اصل خان ځوان کوچای دی چې د ژو په سیلیازي سیمه کې تر شنه اسمان لاندې د غره په لمن کې رالوی شوی دی. دی وایي خپل غم او شادي هر څه یې هم دلته په دغو کېژړیو کې دي. یاره په ډېر تکلیف یو، په باران کې ذلیله، په ګرمۍ کې ذلیله، خپل وطن شی نه لرو، ډېره سره ذلیله. وروره دا خواهش لرو چې ښه کمرې هم ولای او ښه سپین ګاډي راسره ولای، ماشومان هم ښه سکولیان ولای، ښه سبق ویلای. پنځه اویا کلن کوچی محمد ګل د کډې کولو په تیاریو اخته دی. د موسم له بدلیدو سره سم د کور بوشکی کالی او نور سامانونه راټولوي او د بلوچستان له لولای ضلع پنجاب ته خپل سفر پیلوي. دی د کوچیتوب له ژونده خوشحاله نه دی، خو وایي خپل مځکې نه لري، ځکه یې د کډوالۍ ژوند پر یوه بل وطن تیر کړی. نه خوند نشته، خوند یې کوچ نشته، اسې مجبور یو. اسای په خپل عمر خوشحاله دی، اوري اسای په خپل عمر خوشحاله دی، خوند هم نشته. خیبه باران یې داسې سره نه شي، داسې اوبه به یې یې سره نه شي، نه مګوسی اسې داسې نه شي. خوشحالی مو خیا یو خپل د سوز پلار ودې کې د سرکو مال خو یاسې سو ار جام مرسو په کې کې سي اخم خخ خپل د زره خو نه زم معلوم. پر ډیورنډ کرښه د ازغنتار تر غزیدلو لمخه کوچان په ازادۍ د افغانستان او پاکستان ترمنځ وشتل راوشتل، خو اوس ازغنتار پولې ته څیرمه د پرتو خلکو غوندې د دوی د وشتلو مخه هم نیولې، چې له کبله د دوی ژوند اوس په پاکستان کې محدود شوی دی. محمد صدیق وایي د پخوا غوندې څاروي د افغانستان په غرو رغو کې نشي څرولای. په پسرلي به تللو افغانستان ته به ختلو، بیا به یو وخت تراو تراو تراو، بیا به په منی بیرته را اوله اوښتلو. اوس دا تار راغی، دا بارډر بند شوی، اوس نه اوس پاکستان دغه سرمایه ده، دا ځي هم ځي، دا مي ځي ورته لږ وطن واښي چې برانه اوسي، بیا یې دا سرمایه ده چې مال مور شي هته سرمایه ده. د ژو په سیلیازي سیمه کې پراته دغه کوچان د ژوند له لاسرسیو بې برخې او په ګڼو برخو کې له ستونزو او کړاوونو سره مل ژوند تیروي. دغه کوچان په پاکستان او افغانستان دواړو هیوادو کې ژوند تیروي، خو بدبختانه یو هیواد یې هم نه قبلوي. حمیدالله ستوری، شیرانی، DW ژوب.